نو پکم الفاظ باندی یاد کمائے مفتی نادم سب زندہ باد کمائے مفتی نادم سب زندہ باد کمائے پکم الفاظ باندی یاد کمائے مفتی نادم سب زندہ باد کمائے یتا خلوی زندہ زماری رکھلو خلوی زلد آزماری رکھنلو وی ہر یو باطل لرا فولاد کمائے ہر یو باطل لرا فولاد کمائے مفتی نادم سب زلد آباد کمائے توستا مخ کی بسبق کی دے ایمان والا خبر رالا مناسب دی کی دیاد و ساتھ ایمان کی کمی زیادہ راضی ہو کرن و یو اول نمبر دی تمہید پتور ہو گنے تو پریزان پو ہو گئی سی یو دی ایمان کمیت تے یو ایک کیفیت تے سو سورتوں نے دی اول نمبر یو دی ایمان کمیت تے دویم دی ایمان کمیت دی ایمان دا مانا اس گورا مناسب امنتو باللہ و ملائکتی ایمان پا اللہ پا کتابونو پر رسولانو ورز دا اخرت تقدیر دا خیر او شر او بحث بعد الموت خیمت سو شو ایمانیت شپک کی سو دی ایمان باللہ ایمان پر رسولانو باندی ایمان پر ملائکو باندی ایمان پر تقدیر دا خیر او شر باندی ایمان پر بحث بعد الموت باندی او ایمان پر کتابونو باندی سو دا شپک ایمانیات دی اس دا کمیت مطلب دا پدیش پو کی زیادت ہم نراجی جتا پکی وہ ہم زیاد کی اور پدیش پو کی کمیم نراجی تے اور نیو لرے کی سلور پاتی نیو لرے کی پنزا پاتی کی دا کمیت تے شدا گو رہی تھا سار کر ماتا راکا مجھے مثال تھا اس طرح مرکر تا گو رہا مناسب دا شپگ دی ماتا گوری بزر جانے تو خلی والی ایمانیات شپگ دی پدیش پو کی یو کمی یا دیو زیادت کے دیتے سوے لکی پہ اعتبار دے کمیت سرا زمون مسلک دا دے پہ اعتبار دے کمیت سرا ایمان نہ زیادے قبلے نہ کمے قبلے پہ اعتبار دے کمیت سرا ایمان نہ زیادے قبلے او نہ بلکہ پہ اعتبار دے کمیت سرا چھ سوک دے کمی زیادی خبر رکھے جب کفر ترسی کافر کی گی پہ دے باندے سمجھ گئی یہ خبر ہو پکی بلا مکو بیا بکی پیت تلار شا قرآن مجید کی نصوص راجی زادتم ایمان وغیرہ وغیرہ کمی خبر نشتر زیادی خبر راجی حدیث آیاتوں کی نو دے باب کے مناسب زیادت راج لے شو پدور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کلچ وحی جاری وا تاسو گو رہی دا منز دا پرزیت عقیدہ لاول دا منز دا پرزیت کلچ منز حکم نور آگلے دا اگر وقت پوری دا پرزیت عقیدہ چامل لگلہ بے حکم راگے دا منز دا پرزیت نو عقیدہ و ایمان نوربانی بے طول اللہ رو کنا رزیادت راگے کنا حج نو پرز بے پرزیت راگے ایمان کی زیادت راگے کنا پہ جبات دے کمیت سارا جہاد نو پرز بے پرزیت مدنی تو ورکر آگے زیادت پہ اعتبار دے کمیت سارا راگے کرانا گے ایمان پہ اعتبار دے کمیت سارا زیادت قبول کو دلتی او اگر وقت یہ پہ اعتبار دے کمیت سارا کمیم کے دیشو مثلا یو حکم اول پرزو کتبا علیکم اذا حضر احدکم الموت وصیت لازم ہو گئے اور اس تک حکم منسوخ ہو گئے تفصیلی احکامات دو وصیت چکل لازم نازل سو کت ویوصیکم اللہ فی اولادکم لذکر مثل حضر الانسین الاخری وہ اس تاسو اگو رہی کلچی وحی نو منقطع شوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در دنیا نا تشریف نو وڑے نو پدل وقت کی پا اعتبار دا کمیت سر زیادی احتمالمو او دا کمیت ہر چو وستے وست نا دا کمی احتمال کے دے شیو نا دا اس کے اصلے لگیا رہے جب اعتبار دا کمیت سر کمیت زیادی کے دے شیو دا کفر کی گی لیکن پا اعتبار دا کمیت سر کہتے ہوئے حضرت دی رسولان مطلان کیا رسول نا منم نور طول منم کافر شوئے کنا جو اصلے ہوئی صدہ طول منم زیادت پا کم نعوذ باللہ غلام احمد قادین کذاب دجال مفتری و سر منم زیادہ تیو کو بیتی بار دکی من سردے کافر سو کنا سو تو کافر سو کنا
نو په اعتبار د کمیت سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا تشریف وړو نه پسند کمی قبلی او نه زیاتې قبلی. یو خبره شو دویم دی په اعتبار د کیفیت سره. په اعتبار د کیفیت سره کمی زیاتې قبلی وسه هم قبلی مخکې قبلو خو هغه مناسب په اعتبار د کیفیت سره هغې ته کمی زیاتې نه ویل کېږي هغې ته قوت او ضعف ویل کېږي. اور تو لکی عثمان صاحب زمانہ د ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ایمان پر کمیت خو برابر دی یو شان دی ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ په سبب ایمان لرو پاری باندې مار پر ایمان لرو ضروری دی خو کیفیت کې برابر نه یو. دا ایمان چې کم طاقت والا قوت والا مضبوط هغه زمانہ ایمان نه رسیږي زمونږ نه کرونه دنیا د ټکی کې هغه ته نه رسیږي. زه تاسو ته مثال درکم دا ګوري د دیوالونو تاسو ګوري څلور طرف ته عثمان صاحب ټول دی چھت ته رسیدلی دی سلور واړه څه دی چھت خ برابر پروت دی سلور واړو د پاس عثمان صاحب سلور واړه دیوالونه د چھت پوری دی په اوچتوالي کې سلور واړه برابر دی. دا کمیت شو خو په اعتبار د کیفیت کې رایو د فولادو جوړ لې بل سیمنټو جوړ لې بل خاورې نه جوړ لې بل د اوسپنې نه جوړ لې نو دا په قوت نو دیتے ویلے کی مطلب یو کمزور ہے بل مضبوط تے نو دیتے مناسب زیادت او کمی نہیں ویلے کی دیتے سے ویلے کی قوت او زو اگر کمزور ہے دا مضبوط تے نو پہ اعتبار دے کیفیت سر دا مانا اگر تا قوت تزمون تبلیغان مل گری ہوئی ایمان کمزور ہے کی ایمان مضبوطی کی پدی سر نو دا اگر مطلب دگر ہے مناسب اگر تک اگر پہ کمی زیادی سر نشی تعبیر کیا دے سر تعبیر کیا دے شی قوت او زو سر پدی بوش ہوئی کل در نغیر مخالی تبوس ہو کی وی تو پا ایمان کرے کمی زیادی قائل ہے کانا ورطے پا اعتبار دے کمی سر کرے کفیت سر نو کہوی چا پا اعتبار دے کمی سر ورطے نئے مقائل تے قائل ہے کہوی چا آو کافر کافر شو پا دے بعد کہوی چا پا اعتبار دے کفیت سر نورتے باقی بانی اطلاق دا زیادت او دے کمی نی کی باقی بانی اطلاق دا صوب او دا قوت کی دا زمون دے ایمان صبر ایمان مذہب دے سپوش ہوئی باقی زمون دا امام مجتہدین و بمینس کی اختلاف دا دی کشتر ہے اس لفظی اختلاف دی اگر اصولی اختلاف نہ دی اگر دا قوت او ضعف تا دا کمی او زیادی نو مور که او مون مور تا نا قوت او دا کم زور ای باز دا اون خبر نور پر زیادی سنشت دی پوش ہوئی بیا تفصیل بیا بل دی کیو دا بلتی با دمرا پوش ہوئی انشاءاللہ.